بسم الله الرحمن الرحیم. نن والا لیکچر کې موږ شیلډینګ افیکټ چې دا په ډیټیل وایو. د دې نه چې کوم لاس لیکچر او پرون والا کوم لیکچر او پرون والا کوم ویډیو وا نو په هغه کې موږ آینایزیشن انرژي چې دا هغه مو ویل وا آینایزیشن انرژي مو ډیفاین کړو دا هغه مو ایکسپلینیشن ویلو بیا فرست آینایزیشن انرژي سیکنډ آینایزیشن انرژي ثird آینایزیشن انرژي هغه مو ویلو. د دې نه علاوه آینایزیشن باندې انرژي باندې کوم قسمه افیکټ یا هغه مو ویلو او د آینایزیشن انرژي چې کوم زموږ سره کوم په ګروپس او پیریډز کې کوم ټرندز وو سیدا هغه مو ویلو. موږ څه کوو نو شیلډینګ افیکټ چې دا په ډیټیل باندې وایي چې شیلډینګ افیکټ چې هغه څه دا وایي. Shielding effect موږ دې څه ډیفاین کوو چې the decrease in the force of attraction of nucleus on the outer shell electron due to the presence of inner shell electron is called shielding effect یا shielding effect دویم نوم موږ چې هغه screening effect وایي. shielding effect دا زموږ سره هغه effect دی یا زموږ سره هغه فینامنا ده چې په دې کې وسیجل کیږي decreases برازي څه برازي decreases تاسو چې دې ته ګورئ decreases مطلب دا دی کمې برازي بس کې وکړه مې راځي په فورس اف اټریکشن زموږ سره فورس یو دوه ټایپس یو اټریکشن فورس یو ریپلسیو فورس یو فورس اټریکشن فورس په ذریعہ باندې کوم سيزونه یو بل سکی یو بل اټریک کی او ریپلسیو فورس په ذریعہ باندې یو بل سيزونه سکی یو بل ریپل کی یو بل ندیګ کی نو څه چل بکیږي کوم اټریک یو فورس دی په هغه کې با کمی راځي دا اټریک یو فورس د چا په مینس کې دی د نیوکلیس په مینس کې دی او د اوټر شیل د الکترون په مینس کې نیوکلیس دی موږ ته پته راکنه په نیوکلیس کې سره پروټون دي او پروټون باندې سره کوم چارج دی پازیټیو چارج دی نو په دې وجه موږ وایو چې په نیوکلیس باندې زموږ سره پازیټیو چارج دی په شیلونو کې الکترون دي او په هغه باندې کوم چارج دی نیگیټیو چارج دی دا پازیټیو چارج کوم چې په نیوکلیس کې موجود دی او نیگیټیو چارج کوم چې په شیلونو کې موجود دی یو بل څه کې اډریکی او چې چارج دی هغه څه کې اډریکی نو د دې نیوکلیس او کوم اوټر الکترون چې په بهرني شیلونو کې چې کوم الکترون دي دوی ډول په میس کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی په دې کې کمی راځي دا کمی د څه وجه راځي ډیو ټو د پریزنس اف انر شیل الکترون په دې دندني شیلونو کې څنګه څه موجود دي الکترون موجود دي دغه دندني شیل کې چې کوم الکترون دي د هغه د وجه د نیوکلیس چې کوم فورس دی هغه غیرني شیل کوم الکترون دي په هغه باندې زیات نه لګي په هغه کې کمی راځي دې قسمه فینامنا ته یا دې قسمه افیکټ موږ سوایو شیلډینګ افیکټ ته یا شیلډینګ افیکټ چې د موږ په نوم سوایو سکرینینګ افیکټ ته وایي. لیټ سپوز دا زموږ سره یو اټم دی لیټ سپوز اټم چې هغه موږ کنسیډر کو د کلورین والا صحیح ده کلورین چې هغه زموږ سره اټامیک نمبر 17 دی نو دغه په نیوکلیس کې د پروټون تعداد چې هغه څومره برابرۍ د 17 برابرۍ کله دغه څه کو شیل ستو کو نو د پروټون شیل کې څومره الکترون دي 2 الکترون دي پروټون شیل کې څومره الکترون دي 2 په دیم شیل کې څومره الکترون دي 8 الکترون دي او په بل شیل کې څنګه څو الکترون پاتې شو 7 الکترون پاتې شو ها دا زموږ سره نیوکلیس دی په نیوکلیس باندې زموږ سره کم چارج دی از ا هول پازیټیو چارج دی او په الکترون باندې زموږ سره کم چارج دی نیگیټیو چارج دی نو موږ څه وایو په سکرینینګ افیکټ کې یا شیلډینګ افیکټ کې چې نیوکلیس چې دی او اوټر شیل الکترون ګور تاسو الکترون چې دی کنه د زموږ سره په شیلونو کې ډیوایډ کړل خو شیل چې دی بیا زموږ سره دوه ټایپ سي یو ته موږ اوټر شیل وایو بل ته موږ څه وایو انر شیل ته وایو ګور ټول ول لاس شیل چې کوم دی کنه لاس شیل دې ته موږ کوم شیل وایو اوټر شیل وته وایو څه وته وایو اوټر شیل یا د دې دویم نوم چې دی هغه ویلنس شیل دی کوم شیل دی ویلنس شیل سیدا او په اوټر شیل کې یا په ویلنس شیل کې چې کوم الکترون یې موږ ویلنس الکترون وایو د اوټر شیل یا د ویلنس شیل نه علاوه نور کوم شیلونه چې دي کنه خدا دي خدای هر څومره تعداد دي نو دې ټول ته په شریک باندې موږ کوم شیلونه وایو انر شیل وته وایو څه وته وایو انر شیل وته وایو نو په دې اوټر شیل کې چې کوم الکترون دي د دې الکترون په مینس کې او په نیوکلیس کې چې کوم پروټون دي د دې په مینس کې سره اټریکټیو فورس دی خدا اټریکټیو فورس دی په دې کې کمی راځي دا ډیکریز کیږي د څه د وجه په دې مینس کې چې کوم شیلز دي په دې کې الکترون موجود دي زموږ سره دي پورا چې د نیوکلیس کوم اټریکټیو فورس دی هغه دلته روان دي د سایډ ته نو دلته کې سره دې کې الکترون دی کنه نو هغه فورس چې هغه په دې الکترون باندې زیات لګي او په دې الکترون تاسو ګورئ دا الکترون د لګلې شوی دی یو د مخې ته دا یو الکترون راغلی کنه د دې د وجه څه کېږي د دې هغه فورس چې هغه ختم شوی دی اخیری شیل کا یا ویلن شیل کا چې کوم الکترون راغلی هغه زموږ څه کېږي د ټولو نه کم شوی دی
نو اوټر شیل کې چې کوم زموږ سره الکترون دي په دې اوټر شیل الکترون باندې چې د نیوکلیس کمپوز لګي نو په هغه کې کمی راځي د څه د وجې کمی راځي په دې مینس کې چې کوم شیلونه دي یا انر شیل کې الکترون دي د هغه د وجې څه کېږي د دې اوټر شیل او د نیوکلیس شیل په مینس کې د اټریکټیو فورس کې څه راځي کمی راځي او دې کمی ته یا دې قسمه افیکټ موږ څه وایو شیلډینګ افیکټ یعنی زموږ سره په مینس کې چې کوم الکترون دي دې ته موږ انر الکترون وایو انر شیل الکترون وایو د انر شیل الکترون چې دي کنه د اوټر شیل والا الکترون چې دی شیلډ کړي شیلډ موږ څه ته وایو یو سیس چې دی هایډ کولم لکه شیلډ چې دی په ګاله کې شیلډ یوز کیږي کنه پایډینګ کې شیلډ سي هغه لاس ته لګولي د سره لپاره چې کوم د مخامخ سو په پایډ کې راغلی پیسې کې ځان محفوظ کی کنه نو څه چل کیږي د اوټر والا کوم الکترون چې دی دا محفوظ شوي دي د سره محفوظ شوي دي د دې نیوکلیس د اټریکټیو فورس نه د چا په وجه دلته کې باندې مینس کې چې کوم انر شیل الکترون دي نو دا انر شیل والا الکترون چې دي دوی دا اوټر شیل والا الکترون چې دي دا د نیوکلیس د فورس نه بچ کړي د دې باندې چې کوم فورس لګي هغه ویلیو له کم کړل او دې اټریکټیو فورس کې چې کوم ویلیو راځي کوم کمی چې وکړي راځي د سره وجه د انر شیل الکترون د وجه دې قسمه فینامنا ته موږ سوایو شیلډینګ افیکټ وته وایو یا وته موږ سوایو سکرینینګ افیکټ وته وایو ایکسپلینیشن کې موږ ګورو نو موږ ته بدله چې الکترون چې دا زموږ سره ارانج کړي په ویری سیل کې اراوند د نیوکلیس الکترون چې موږ ته بدله چې مختلف قسمه شیلز کې چې هغه ارانج کړي موږ الکترون غم ارینجمنت یا الکترون کنفیګوریشن چې هغه په ډیټیل باندې ویل چې په لومړي شیل کې څومره الکترون راځي او په دویم کې څومره راځي and so on nucleus attract all these electron around it د نیوکلیس نه چې څومره غیر چاپیره د الکترون دا ټول الکترون چې یا نیوکلیس ځان طرف ته اټریکټ کی دا الکترون هم اټریکټ کی دا هم اټریکټ کی دا هم اټریکټ کی څومره الکترون چې هغه ټول اټریکټ کی ولې دلته پروټون دي دلته نیگیټیو چارج دي نو نیوکلیس دا ټول الکترون چې هغه سې کی اټریکټ کی د nucleus attraction is more on the closer electron than on the further electron خو دا attraction چې دی کنه نیوکلیس ته چې کوم الکترون نږدې دي نو په هغه باندې attraction چې دی هغه سیوا دی د چا په مقابله کې کوم الکترون چې نیوکلیس نږدې دي لري دي یعنی نیوکلیس ته چې کوم الکترون نږدې دي attraction په ټولو باندې دی په دې باندې هم attraction دی په دې باندې دی او کوم الکترون چې نږدې دي نو په هغه باندې زیات attraction دی او کوم الکترون چې کم دي لري دي نو په هغه باندې کوم اټریکټیو فورس دی هغه سره کم دی the intervening electron shield the valence electron from the nucleus intervening electron موږ څه وایو دا دننی الکترون چې دا دننوالي الکترون چې دوی څه کړي شیلډ کړي دي شیلډ موږ څه وایو محفوظ کړي دي یا چې پرده ته جوړه کړل چا ته پرده جوړه کړل دی اوټر الکترون ته د دننه intervening electron چې دوی یو شیلډ جوړ کړل سیده د دې شیلډ له وجې څه چل کیږي دا اوټر الکترون چې دا زموږ سره هایر شوي دي اوټر الکترون سره څه چل شوي دي هایر شوي دي this is known as shielding effect دې ته موږ څه وایو shielding effect ته وایي سیده یعنی د دې intervening electron د وجې چې دی اوټر الکترون چې دی هغه شیلډ شوي دي سیده او په دغه اوټر الکترون باندې کوم د نیوکلیس کوم اټریکټیو فورس دی هغه کم شوی دی په کمی راغلی ولې د کمی راغلی مخکې ته د الکترون یو شیلډ یو پرده یو دیوار جوړ کړل سیده او دغه کمی د وجې دغه دیوار د وجې چې کوم اټریکټیو فورس دی نیوکلیس هغه په لا شیلډ الکترون باندې کم شوی دی د قسمه افیکټ موږ سوایو شیلډینګ افیکټ بوته یا بوته سکرینینګ افیکټ یعنی د الکترون چې یو سکرین جوړ کړل دا انټرویونینګ الکترون چې دوی دی بهرني یو اوټر الکترون دا چې یو سکرین جوړ کړل کو ټرینډز موږ ګورو یا ویریشن ګورو د شیلډینګ افیکټ صحیح نو په پیریډز کې لومړی چې موږ سکو د شیلډینګ افیکټ چې هغه ټرینډز ګورو generally shielding effects remain constant from left to right in a period کله چې موږ په periodic table کې د left نه right side ته ځو نو کوم shielding effect چې دا زموږ سره سی constant دي shielding effect زموږ سره سی constant دي څنګه shielding effect constant دي موږ ویلو کنه چې کله موږ په periodic table کې د left نه right side ته ځو د لیټ نه راځي چې لیټ سپوز هم سره سړي په دویم ګروپ کې چې موږ زو چې لیټ سپوز هم سره لیتیم دی بیریلیم دی دا شان زموږ سره بوران دی دا شان سره کاربن دی بیا زموږ سره نایټروجن دی اکسیجن دی انسو نو ګور زموږ سره دی کې اتمیک نمبر چې هغه 3 دی 4 دی 5 دی 6 دی 7 دی 8 دی انسو دته کې زموږ سره سی الکترون چې دی هغه ته ګوره لومبي شیل کې زموږ سره یو الکترون راغی او په بل شیل کې زموږ سره دوه الکترون راغی دته په لومبي شیل کې دوه الکترون راغلو په بل کې هم دوه الکترون راغلو دته په لومبي شیل کې زموږ سره دوه الکترون شو په بل شیل کې زموږ سره درې الکترون شو دته په لومبي شیل کې دوه الکترون شو په بل شیل کې زموږ سره شو څلور الکترون شو
په دې کې چې موږ سره په لومبي شیل کې 2 الکترون شو په بل کې موږ سره 15 الکترون شو په دې کې لومبي شیل کې 2 الکترون شو او په بل کې 6 الکترون شو چې کله موږ اسیدل کو په پیریډ کې زو د لیف نه راځي سایت ته نو کوم شیلډینګ افیکټ چې دا به موږ سره کانستانټ دی ولې به کانستانټ دی this is due to the constant number of inner shell in the period چې کله موږ په پیریاډیک ټیبل کې د لیف نه راځي سایت ته زو نو شیلډینګ افیکټ چې دا به موږ سره کانستانټ دی ولې به کانستانټ دی چې شیلونه نمبر چې هغه کانستانټ دی دا تاسو ګورئ کنه د لیف نه راځي سایت ته موږ زو اتمیک نمبر چې هغه انکریز کیږي چې اتمیک نمبر انکریز کیږي نو پروټون او د الکترون تعداد چې هغه هم انکریز کیږي او دا الکترون چې کوم انکریز کیږي شیل نمبر چې هغه هم سره کانستانټ دی یعنی دلته کې 3 الکترون دي او شیلونه 2 دي دلته کې سلور الکترون دي ټوټل او شیلونه اخ کړو دي ان سو ان دلته کې کوم راشو ټوټل 8 الکترون دي او شیل نمبر چې هغه هم سره کانستانټ دی او چې شیل نمبر هم سره کانستانټ دي موږ وایو چې زموږ سره وسیدل کیږي زمو انر شیل لکه دلته کې تاسو ګورئ کنه نو باهري شیل کې 2 الکترون دي هم هدا دي یو شیل راغلی دلته کې هم سری مهدا کم انر شیل چې هغه وندي دلته کې هم سری انر شیل د نو شیل چې هغه هم وندي یعنی موږ دې څه ویل شو چې کله موږ په ګروپ په پیریډز کې لګم نه راټ سیټ تاسو نو کوم انر شیل چې هغه زموږ سره دلته کې اوټر شیل لپاره دا ون انر شیل دلته کې دی اوټر شیل لپاره دا سره انر شیل دی یعنی انر شیل چې د هغه تعداد چې هغه کانستانټ په دی وجه وسیل کېږي شیلډینګ افیکټ چې هغه د لیف نه راټ سیټ اسی کانستانټ به پای کې به چینجز اف نه راځي کومه سیټل کو افیکټ اف شیلډینګ افیکټ ان آینایزیشن انرجی الکترونیګیټیویټی اینڈ الکترون افینیټی ویلیو په دې باندې موږ سیټل کو د شیلډینګ افیکټ چې اثر وګورو موږ ته پته ده چې شیلډینګ افیکټ چې هغه زموږ سره په پیریډ کې سره کانستانټ دی او ریزن یې سره چې انر شیل چې هغه ټول لپاره سره کانستانټ دی لکه انر شیل 1 انت انر شیل 1 ټول لپاره انر شیل چې هغه سره کانستانټ دی however nuclear charge increases from left to right in a period او نیوکلیر چارج چې هغه د لیفت نه رائټ سایډ ته سکیږي انکریز کیږي ولې انکریز کیږي پروټون تعداد تر کوله دلته 3 پروټون په نیوکلیس کې سلور پروټون دي لکه 15 پروټون په نیوکلیس کې لکه وا شپږ پروټون چې څومره د پروټون تعداد سیوا کیږي د دومره باندې نیوکلیر فورس چې هغه سیوا کیږي کنه نو موږ ویل شو چې کوم شیلډینګ افیکټ چې هغه زموږ سره کانستانټ دی او په لیفت نه رائټ سایډ ته موږ زموږ سره کوم نیوکلیر چارج چې دا بس کیږي سیوا کیږي نیوکلیر چارج بس کیږي سیوا کیږي چې نیوکلیر چارج سیوا کیږي نو دیس کاز ان انکریز ان آینایزیشن انرجی الکترون افینیټی الکترونیګیټیویټی اف د ایلیمنټس چې کله د نیوکلیر اټریکشن چې هغه سیوای د دې د وجې به آینایزیشن انرجی چې دا به هم زموږ سره سیوا کیږي د دې نه علاوه الکترونیګیټیویټي او الکترون افینیټی ویلیو چې دا به هم سکیږي سیوا کیږي کومه شیلډینګ افیکټ ټرینډز چې هغه موږ په ګروپ کې ګورو نو زموږ سره شیلډینګ افیکټ انکریزز ډاون دی ګروپ چې موږ راځو نو شیلډینګ افیکټ چې هغه سیوا کیږي ولې به سیوا کیږي خو دې ته تاسو په زموږ سره لیتیم دی نو په لیتیم په بیا زموږ سره دی لاندې سوډیم دی د سوډیم اټامیک نمبر چې هغه 11 دی کو تاسو پوټاشیم ته راشي نو هغه اټامیک نمبر سره 19 دی سری زموږ سره 19 دا الکترون ارینج کې په لومړي کې 2 الکترون او بل کې زموږ سره راشي 8 الکترون راشي او بل کې زموږ سره شي 1 الکترون راشي دلته کې تاسو په لومړي کې 2 الکترون او بل کې زموږ سره 8 او بل کې زموږ سره راشي 10 شو په بل کې زموږ سره له 9 راځي ان سو ان دا سره کې یو شی چې هغه دلته کې بل 18 چې ډاون دی ګروپ مونږ راځو دلته کې شیونه 2 دي دلته 3 دي دلته سلور دي دلته 15 دي ان سو ان ډاون دی ګروپ چې هغه زموږ سره کېږي شیونه تعداد سیوا کېږي کنه چې څومره شیونه سیوا کېږي دلته کې تاسو ګورئ د دې شی لپاره صرف 1 انر شیل دی او دې کې تاسو بل پیریډز ته راوړئ دلته کې سره کېږي دلته کې انر شیل چې هغه 2 دي دلته کې تاسو ګورئ انر شیل چې هغه زموږ سره 3 کېږي کنه چې ډاون دی ګروپ راځو مونږ د شیلونو تعداد چې هغه سیوا کېږي او چې شیلونو تعداد سیوا کېږي نو د اوټر شیل الکترون لپاره کم انر شیل چې هغه ویلیو به سیوا کېږي کنه زیات شیلونه به ته جوړیږي نو شیلونه سری خو د الکترون تعداد به کې سیوا کېږي کنه د الکترون تعداد سیوا کېږي په دې وجه کم سکرینینګ افیکټ چې هغه سره کېږي او چې مونږ د یو الیمنټس نه بل الیمنټس تر راکوزي کو ډاون دی ګروپ د شیلډینګ افیکټ ویلیو چې دا به زموږ سره کېږي سیوا کېږي په پیریډز کې کانستانټ وا او ډاون دی ګروپ چې دا به زموږ سره کېږي سیوا کېږي ریزن یې سره چې کله مونږ د یو الیمنټس نه بل الیمنټس تر راځو د شیلونو تعداد چې هغه سیوا کېږي انر شیل چې هغه سیوا کېږي ډاون دی ګروپ چې کنه مونږ د آینایزیشن انرجی الکترون افینیټی او الکترونیګیټیویټي کوم افیکټ چې هغه په شیلډینګ افیکټ باندې سټډي کو نو به زموږ سره دي راځي د شیلډینګ افیکټ چې دا موږ وی کنه چې دا ټاپ نه باټم طرف ته یعنی په ګروپ کې چې دا انکریز کیږي
as a result the force of attraction of nucleus and the valence shell are decreased چې څومره څه چل کېږي ډاون دی ګروپ چې دی شیلډینګ افیکټ سیوا کېږي نو د اخري شیل د الکترون او د نیوکلیس په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی د هغې ویلیو به کمیږي که نه چې کله شیلډینګ افیکټ سیوا کېږي زیات الکترون دننه راځي نو د هغې د وجې به څه کېږي د اوټر الکترون او د نیوکلیس په منځ کې چې کوم اټریکټیو فورس دی هغه به څه کېږي کمیږي به نو چې نیوکلیس او د لاس شیل په منځ کې کوم اټریکټیو فورس دی د دې ویلیو کمیږي نو بیا به څه کېږي دس کاز ډیکریز نو ډاون دی ګروپ په بیا زموږ څه کېږي آینایزیشن انرژي الکترونیګیټیویټي او الکترون افینیټي چې دا د ډاون دی ګروپ چې هغه به ډیکریز کېږي صحیح ده نو فرینډز داسې دي چې د لیفټ نه رایټ سایډ ته شیلډینګ افیکټ چې دی هغه زموږ سره کانسټنټ دی ریزن یې دا دی چې انرژي چې هغه کانسټنټ دی ډاون دی ګروپ چې دی شیلډینګ افیکټ چې دی هغه سیوا کېږي ریزن یې دا دی چې کله موږ ډاون دی ګروپ راځو د یو ایلیمنټس نه بل ایلیمنټس ته راځو نو شیلونو تعداد سیوا کېږي د دې نه وجې انرژي چې دی هغه سیوا کېږي او زموږ سره به څه چل کېږي شیلډینګ افیکټ چې دی هغه به سیوا کېږي د لیفټ نه رایټ سایډ ته موږ ځو نو آینایزیشن انرژي الکترونیګیټیویټي او الکترون افینیټي دا به درې واړه سیوا کېږي په ډاون دی ګروپ موږ راځو الکترونیګیټیویټي الکترون افینیټي او آینایزیشن انرژي دا درې واړه چې دي دا به زموږ سره ډیکریز کېږي